د بېنظیر د روپو نوی قسط په رکل نه شروع کیږي او موږ به ګوته رکل نه لګو او که موږ ګوته ونه لګوله نو موږ ته به نوی قسط میلاویږي که نه میلاویږي. ځینې کسان وایي ګوته به موږ کم ځای کې لګو لکه موږ به خپل اکاونټ بایومیټریک کوو چې دی دا به د کم ځای نه. نو په دې ویډیو کې له مکمل معلومات در کوم، نور معلومات دي هغه سره هم شیر کوم ځکه زیاتر کسانو ته د دې پته نشته چې هغه وایي دا ګوته د څه لپاره لګي. ځینې کسان وایي موږ مخکې ګوته لګولې ده دوباره به موږ ګوته د دې لپاره لګو که نه لګو. نو په دې ویډیو کې مکمل معلومات در کوم. دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو دپاره تاسو ویډیو راولئ دا مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ورورسي. نو د بېنظیر د روپو نوی قسط چې دی هغه به تاسو ته په ډیجیټل ویلټ اکاونټ کې میلاویږي. نو د هغې لپاره زیاتر کسانو له اکاونټونه چې دي دا جوړ شوي دي، بل لا د سیم هم اخرنۍ ورځ ده. نو کومو کسانو چې سیمان نه یې راغستې هغو له پکار و چې سیمان یې راغستی وی ځکه چې ستاسو قسط چې دی هغه به د دې د لاسه چې دی لیټ کېږي به او تاسو ته به راتلونکی قسط چې دی دا به نه میلاویږي. چې کومو کسانو سیمان نه یې راغستې نو هغو ته به قسط نه میلاویږي ځکه چې دا په ډیجیټل ویلټ کې میلاویږي. هغو ویلي دي چې دا به ستاسو اکاونټ ته راځي او په دغه سیم به راځي. نو د سیم دپاره 15 جون ورکړو بیا چې دی 30 جون ورکړو. نو که کومو کسانو نه یې راغستې نو هغو ته چې دی دا به نه میلاویږي. نو سیم چې دی هغه د دې لپاره لازم دی. په دې کې ځینې نوي کسان دي چې هغه اهل شوي دي او هغو ته دا پته نه لګي چې موږ د دې لپاره اهل یو که نه یو. نو ما تاسو ته طریقه ښووله چې اول نمبر خپل اهلیت چک کوئ، په هغې به یې تاسو ته ښه صفا صفا لیکلی چې تاسو د دې سیم دپاره اهل یې او لاړ شئ او خپل سیم چې دی دا راواخلئ. نو کومو کسانو ته چې لیکلي هغه د اول لاړ شي سیم چې دی دا دې راواخلي. چې سیم راواخلئ نو ستاسو اکاونټ چې دی دا جوړ شو. ځینې کسان وایي موږ خو اکاونټ نه دی جوړ کړی. نو چې سیم راواخلئ د دې نه په تېره شوي ویډیو کې ما تاسو ته وویلو چې ستاسو اکاونټ چې دی دا جوړ شو. څنګه چې تاسو په دفتر کې سیم راواخلئ او هلته کې د دفتر دا کس سره تاسو کله میلاو شو هغه ستاسو هر سره لینک کي. چې کله لینک شو نو ستاسو اکاونټ چې دی دا جوړ شو. په دغه طریقه اکاونټ جوړېږي. که تاسو د بهر د طرفه کوئ نو د هغې نه چې دی سیده مشکله چې ده هغه بیا تاسو ته جوړېږي. بل دا ځینې کسانو ته اوس ټلیفونونه راځي د سیم دپاره چې راشئ او خپل سیم چې دی دا راواخلئ. زیاتر داسې کسان دي چې هغو ته د سیم دپاره چې دی ټلیفون راځي چې راشئ او ځانه سیم چې دی دا راواخلئ. نو کومو کسانو ته ټلیفون راځي نو هغه لاړ شئ او خپل سیم چې دی دا راواخلئ. خو د سیم دپاره به روپۍ نه ورکوئ. بل دا چې دا په دوکانونو کې نه رالی هغو چې کوم ځایونه تاسو ته ښوولي دي په هر تحصیل کې خپل خپل ځای په ځینې ځایونو کې به دفترونو کې ورکړه کېږي، ځینې د هغې په خوا شاو کې خو تاسو به هلته ځئ او هلته کې به یې رالی هغه دفتر نه به یې رالی او هلته کې به ورسره ګوته هم لګوئ چې د هغو هغه کس ناست چې ستاسو سیم چې دی دا ستاسو د اکاونټ سره لینک شي. چې کله ستاسو د اکاونټ سره دا لینک شو لکه ستاسو د پروفایل سره دا لینک شو نو ستاسو اکاونټ چې دی دا الریډي چې دی دا جوړ شو. نو ځینې کسان وایي موږ ګوته لګولې ده. دغه ګوته چې تاسو لګولې نو دا تاسو د سیم دپاره لګولې ده. خالي د سیم د راغستو دپاره چې دی دغه ګوته تاسو لګولې ده. اوس په تاسو د اکاونټ دپاره چې دی جدا ګوته لګوئ. لکه د اکاونټ دپاره چې دی جدا ګوته به لګي. نو ځینې کسان بار بار دا تپوس کوي چې دا ګوته به موږ کم ځای کې لګوو، په کم بینک کې به لګوو، زموږ اکاونټ چې دی دا د کم بینک دی. نو دا هر سره چې دی دا به تاسو ته اوس چې دی ښه به اسان شي. ځینې کسان وایي د دې پیسو نه چې دی هسې لانجې جوړه کړه او دا چې دی ښې ګرانې کړې دا ګرانې نه دي. خو دا هر سره چې وشي نو دا به تاسو ته اسانه شي. دا تاسو ته داسې په وینا باندې چې دی به دې باندې ګرانه ښکارېږي، نور هر سره چې دی دا د هغې نه اسان شوي دی او تاسو ته به ښه په اسانۍ سره چې دی دا روپۍ میلاویږي. نو ځینې کسان وایي چې موږ به ګوته چې دی دا به څنګه لګوو. که ګوته موږ ونه لګوو نو موږ ته به روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي. نو ګوته چې تاسو ونه لګوو نو تاسو ته روپۍ نشي میلاوېدلی ځکه د دې لپاره به ستاسو اکاونټ چې دی دا به بایومیټریک کېږي. چې بایومیټریک شي لکه څنګه د بینک اکاونټ د نور اکاونټونه هغه بایومیټریک کېږي د ګوتې سره یو ځای شي نو دا محفوظ شي. دا ستا ګوتې ته راوړي ستا په ګوته باندې به دغه اکاونټ چې دی دا به کولاویږي نو دا به ستا د ګوتې سره یو ځای شي نو بیا به تاسو ته روپۍ چې دی دا میلاویږي. خو ځینې کسان وایي دا ګوته چې دا به کم ځای کې لګوم. نو ګوته چې ګوره ته اول نمبر خو د ګوتې دا دغه ده چې کم ځای کې تاسو ته روپۍ میلاوېدلې تاسو به هغه ځای کې چې دی دا ګوته به لګوئ. کم ځای کې تاسو ته روپۍ میلاوېدلې هلته به ګوته لګوئ. خو که ګوته تاسو نه یې لګولې نو هم به ستاسو اکاونټ ته چې دی روپۍ به راغلي، روپۍ به ستاسو اکاونټ ته راشي خو تاسو به یې رایستې چې دی دا به نه شئ. نو ځینې کسان د نوي قسط په باره کې هم تپوس کوي چې نوی قسط چې دی دا به د کل نه شروع کېږي او موږ ته به نوې روپۍ چې دي دا به د کل نه میلاویږي. نو چې کله نوی قسط شروع شي نو د هغې سره یو ځای تاسو هم ګوته لګولی شئ. لکه دا دواړه کارونه چې دي دا تاسو یو ځای چې دی دا هم کولی شئ. ځکه که دغه شانتې یوازې ته ګوتې له لاړ شي نو دوکاندار چې دی هغه به ستا نه لازم روپۍ اخلي. ځکه دوکاندار خو یوازې دې ته نه دی ناست چې تا له پرې کارونه چې دی دا کوي که نه د هغو له طرفه چې دی دا مکمل پرې کار دی خو هغه اکثر چې دی ستاسو نه روپۍ اخلي. تاسو به داسې چل وکئ چې کله
کله قسط شروع شو نو د قسط سره یو ځای چې دی تاسو به ګوته ولګوئ نو هم به تاسو ته ستاسو روپۍ میلاو شي او هم به ستاسو اکاونټ چې دی دا به بایومټریک شي که تاسو بیا د خپل اکاونټ نه راوکاږئ او که نه راوکاږئ خو چې روپو له لاړئ او تاسو ګوته ولګول نو ستاسو اکاونټ چې دی دا به بایومټریک شي او ستاسو په اکاونټ کې چې دی دغه روپۍ چې دي دا به راشي او هغه هلته پرتې د هغې نه تاسو بیا هر طرف ته چې دی دا لیږلی شئ لکه خپلې روپۍ چې دی دا بیا هر ځای ته لیږلی شئ نو تاسو د هغې روپو سره چې دی یو ځای هم دغه کولی شئ او دغه شان دا ستاسو اکاونټ ته راتلی چې خو چې ستاسو سیم ستاسو د اکاونټ سره لینک شوی ستاسو اکاونټ په جوړ شوی نو هلو به ستاسو اکاونټ ته چې دی دغه روپۍ چې دي دا به راځي ځینې کسان دا تپوس کوي چې نوی قسط به د کل نه شروع کېږي نو اوس زه دا ویډیو کوم نو د جولای اولنۍ هفته هغه ویلي ده چې په جولای کې دا قسط چې دی دا به شروع کېږي او په اولنۍ هفته کې به شروع کېږي کیدای شي چې دا ویډیو تاسو ګورئ او قسط چې دی دا شروع شي نو که قسط شروع شي نو تاسو به ځئ ګوته به هم لګوئ او خپلې روپۍ به هم رالئ په هغه زړه طریقې چې تاسو راوالئ نو هم به ستاسو هر سره چې دی بایومټریک به شي هم به ستاسو اکاونټ چې دی هغه به جوړ شي او ستاسو اکاونټ ته به دغه روپۍ راشي بیا تاسو ته خپل مرضي ده که تاسو د اکاونټ نه پارټ ټایم باندې راوکاږئ او که د اکاونټ نه بل ځای لیږئ نو په هغه ځای کې به ګوته لګي کم کسان چې په کم بینک کې زموږ جوړ شوی دی نو د هغې دا دی چې کم ځای کې به تاسو روپۍ راغستلې هغه ځای کې به تاسو ګوته لګوئ په هغې له پاسه دا بینک نوم لیکلی په کوم ماشین چې تاسو ګوته لګوئ نو په هغې لیکلی په ځینې باندې جیس کیش لیکلی په ځینې الپلا لیکلی په ځینې ایچ بي ایل کنیکټر کا هغه کم شپږ بینکونه چې دي هغې په هغې باندې هغه نوم لیکلی نو چې تاسو ګوته لګوئ نو تاسو ته پته ولګي چې په دې کې زموږ اکاونټ چې دی دا جوړ شوی دی بل لا چې بیا به دغه روپۍ چې دي دا به تاسو په هر اکاونټ باندې چې دی دا رایسته شئ په جیس کیش په ایزي پیسه په دې نورو شپږو بینکونو باندې ځکه چې دغه ټول چې دی دا یو لینک شوي دي نو د هغې په تر باندې به تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي